हो, बिल्कुल कंप्लेनिंग मान दी हो, शीज रवान दे पूरा पाकिस्तान के अमन दे अल्त मुंगदा नो वड़ो फरे मख चलत दे पता पियो अल्त दे खुदे अमन लरी मुंगदा अमन खलक यू मुंगदा बादशाह खान पे रोकार यू मुंगदा आदमी तशद्दुद खलक यू मुंग पर पूरा नड़ाई पर पूरे इंसानियत दा अमन खबर रखो मुगब्बद अमर का जमुंग पर पख्तूनख्वा के जगह चिकम सरवान दी वजीरिस्तान न रवाल तर द चतराल पूरे द चतराल न रवाल तर द खान द खैबरा पूरे तसो बदे पूरा पख्तूनख्वा न दरवा चो द मा फ खपल यो सवाल दा दे तो पख्तनो द जदा कीन यो यो सलाह यो सदात यो खबरा چموږ څه قصور کړی زموږ ګناه سره دا ډېر وسایل زموږ ګناه ده نو دا خو موږ له خدای راکړي دي دا ښکلې علاقه او دا ښکلې پروفیزا مقامات او دا ښکلې ځایونه زموږ ګناه ده نو دا خو موږ له الله راکړي دي دا خو د چا راکړي نه دي چې زموږ سره په خدا چل کړي دي ټولو سیزونو ته جدید دا اوس چې موږ ګرځو دا داسې عجیبه غوندې خبره ښکاري چې دغه چرته دی بلاس چرته شوی دی اورېدلې کمزی دی دغه څه دي دلته چې دا دلته دا نننې خبره نه ده چې څلور څلوېښت کاله په دې پښتونخوا کې دا لوبه وشوه کله نه چې د افغانستان ته موږ جهادیان لېږلي دي او افغان هغه جنگ ته موږ جهاد ویلی دی هغې ورځې نه راواله تر نن ورځې پورې د پښتون په کور د اور د یوې ګنټې دپاره مړله شو دی پرون په وزیرستان کې اور بل نن په دغې کې اور بل دی په کورمه کې لګیا دی اور بل دی په سوات کې اور بل دی په باجوړ کې اور بل دی تاسو کوم ځای داسې وایه چا سکون دی په تیرا او په دی کې خلک راوتي دي په دغه باندې ناست دي موږ د ټولو پښتنو نه به یوه فیصله کول غواړي چې د باچا خان او د باچا خان د کورنۍ سره کینو د دې سرې جنډې او د دې پاټۍ سره کینو او خپل یو لای عمل جوړ کړو خپل یو خبرو کړو خپل یو فیصلو کړو په دې وطن کې زموږ سره چې کم سره روان دي دا د مېرې مور سلوک چې دی دا د یوې ورځې نه دی زموږ ډېر لوی نقصان شو ډېر لوی تاوان شو د هر څاروي پاتې او څاروي مرغې هم زموږ چې کم دی هغه هغه هم په دې جنګ کې او دې اور کې وسوځې دی زموږ تور سرې زموږ سپینګیري زموږ ماشومان زموږ د جرګو خلک زموږ طالب علمان داسې څوک نشته چې هغه پاتې شو نو داسې زونه چې کم دي دا موږ نور په دې خپله خاوره برداشت کولی هم نه شو او نه موږ حقه د باچا خان او د ولی خان خبره چې پردي جنګونه چې دی هغه موږ خپل کور ته راوړي دي او د هغه پردو جنګونو نن نتیجه دا ده چې موږ په هغه اور کې بلو که د نن نه څلور څلوېښت کاله مخکې موږ د باچا خان او د ولی خان خبره منلې وې په هغې مو مل کړی وی نن به په دې وطن کې دا اور نه و اگر چې ستاسو د موږ چې تیر چیف و باجوه صاحب باجوه صاحب د کاغذ نه تقریر وکړو زموږ مشرانو به وایي چې دا جنګ پردی دی دا جنګ د موږ نه دی باجوه صاحب د کاغذ نه تقریر وکړو د کاغذ نه خبره وکړه او د کاغذ نه ووې چې موږ د اوسه پورې پردي جنګونه کړي دي او د نن نه پس به موږ پردي جنګونه چې دی دا به نه کوو نو چې باجوه صاحب هم ومنله اوس ایمل خان کومه خبره کوي دا هغه کور چشمو چراغ چې کوم دی دا هغه کور هغه دا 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 پښتنو اثر لخر چې کوم دی ا چې نن کومه خبره کوي په کار دا چې دا موجوده حکومت د ریاست په دې خبرو عملو کې بس دی دا څومره چې دا خونریزي شوه دا وینه توی شوه دا اور بل شو دا اور چې کوم دی دا مړ کی دا نه موږ صرف یوازې دا چې د پښتنو لپاره د کل هم انسانیت لپاره موږ دا غواړو چې سکون دي امن دي دا دنیا ډیره لګه ده په کار د چې ریاست هم په دې خبرو سوچو کی او دا امن او د سولې او ضرور ولې او دا ماحول چې دی دا جوړ شي سوینه دا شارټ سرکټو مطلب دغه تاسو مو اولی دل سوینه ته دومره غټه دا شي شارټ سرکټ جی په کابل کې هم داسې د پولیسټاین کې یو واقع شوی وو ما خیال دی یو څلور شپږ میاشتې مخکې څلور پنځه میاشتې وړاندې یا کال داسې وو اته میاشتې به کېږي هغه هم خبره د شارټ سرکټ وه دا ډېر په دې ډېر اوږد خبره کېدای شي کوت یا داسې چې چرته اسلحه پرته چې چرته اسلحه ډم پي هلته کې د بجلۍ د کنکشن نه وي نو شارټ سرکټ خو د بجلۍ نه راځي الته کوم کنکشن نه جال ته تب دا د دې کې دغه ته چالت په ننوځي هم نو ته په ټارچ نه نوځي او په هغه ټارچ پور نه نوځي چې هغه کې دا الیکټریکل یا دا چارج کیږي دا بیټری پکې نه په خواني سیلو نه پاږي به ګوره دا ټولې خبرې مشکوک دي په هر خبره شک او شکونه نه حقیقت کې داسې داسې کارونه وشو چې زموږ د خلکو هغه اعتماد په دې خبرو اوس ختم دی شارټ سرکټ د بارا سر باندې چې کم دی کو دم اصل حال ته پروته ده هلو جو بارا چته لوزي شارټ سرکټ دې خبره نه پوهه
سوای بیانیه ستاسو سره ده بیانیه زمونږ دا ده چې د پښتون د بېخونۍ دپاره دا لوبې روانې دي او په کار دا ده چې ټول پښتانه په دې یو خبره باندې متفق شي چې دا ټول لوی جنگ چې دی دا په شریکه وکړو بیا به وروسته د سیاستونو د دې خبرې کوو ځکه چې اوس زمونږ د مرګ او د ژوند خبره ده اوس زمونږ دغه خبره پاتې نه ده نبری اچھا کم کنفیوژن جوڑ دے کنے جی دا شارٹ سرکٹ تے دا شارٹ سرکٹ تے پرون جی وزیرستان کے دا سونو سروس ودی دی دی دا ماٹر او گولی او گتول می او گتول گتول دا دا کھارے شو دا دا سے دا چھ دا جی دا یو ڈی ر لو تے مانا مان یو لو مدا او دا اس اگ سیکرٹ دی چھ دے تو اس بوم اوپن سیکرٹ ویلے شو چھا کا حقائق دی جدا اس پٹ نے دی برداشت نہ